الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. صدق الله العظيم. زما انتهائي معززين ودلت راغلي انتهائي محترم للمنور ورطول نمخ كزستاسو انتهائي مشكور وممنون يمتتاسو لدي خبض روح ده خمسة لازعي ده بارا او ديجي كم مريس اي حلال لا جدو جهد كي ودا كوششا شو بفرد ورطول نمخ كزون دا دعا دا چه اللہ تعالى دي بدي كي خير و بركت وا چه او دا کم مقصد دا پارا چه دوی دا روزگار شو روکڑا ده چه اغا دا هر چا پا ذهن کی اغا رزق حلال لے پا خیستا و پا احسن طریقہ باندی او زمون دا برطول دا تمنا ده چه اللہ تعالى دي هر چالا دي سریز قوت اکم چه عین مونگ دا شریعت دا اسلام دا مزاج مطابق چه ری دا رزق حلال ملے کی نو مونگ دا طول دا دا او سلب زائد دا پارا او دا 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 چه کم دا دا دل جمعی دا پارا مورا غلیو پدی مقبان دی زمان سر دا انجم تاجران تاثیر دنزی مشران ناستی چی پاگئی که زمون سر البرخان سلطان خیل سے آغی سر زمون دا نائب صدر علی باچا دا آغی سر خان محمد سے دا آغی سر جکنگی انعیت سے قاری فرمانو دین دا جک سے یاسین سے او جکنگی غفران سے او حکیم گلاب زاده سے دا طول مرگری انس سے دا طول راغلی دی دا تحصیل یا دنزای دا ٹریڈ یونین دا مشران دی دل دستاسو سر موجود دی دستاسو دا حسن افزائی دا پارا او انشاءاللہ زمونگ دا امید دے همایون سے تر زمان دا بخوان واسطہ دا دیر نائس او دیر بہترین او دیر اخلاق او چکم دے دا کردار خواهم دے نمونگ طول دا تا بحیثیتی دا طول تحصیل یا دنزای اصلاحی جرگی دا مشر او دا ٹریڈ یونین تحصیل یا دنزای دا مشر بحیثیت باندے زما سره خپل ټول کیبینټ مشران چې کوم دلته موجود دي موږ ټول تا ته دا ډاډګنه درکړو چې انشاءالله تا ته څه قسمه هر ډلې څه قسمه ستا سره تعاون کولی په دې خپل روزګار کې موږ به ستا شانه په شانه ولاړ یو. بله اهمه خبره دا ده چې دا خبره چونکې زموږ سره ریلیټډ ده زه بار بار خپلو ملګرو ته هم دا خبره کوم چې اصل دین او اسلام چې کوم دی او اصل مغز د دین چې کوم دی هغه رزق حلال دی. یله سړي رزق چې کوم دی دا د حلالو د کاروبار عین چې کوم دی د اسلام او د قرآن او د حدیث د منشا موافقو نو د ده رزق د ده چې کوم دی عبادت د ده مونز د ده حج او د ده دعاګانې به الله تعالی ته قابل قبولي. او که یو سړی دا وایي چېره زه به په روزګار کې چې کوم دی هیراپیري کوم زه به دونمبري کوم او زه به چې کوم دی مکر او فریب کوم او بیا به زم د اقامت په ځیب ودرېږم یا بیا به زمه چې کوم دی شکل او لباس به زما عین اسلامي خو چې کوم دی زما روزګار چې کله د ګټې د تاوان ټیم نو په هغه ټیم کې به زما دا یقیني او زما به دا سوچي چې نعوذ بالله په دې ټیم کې ما الله نه نو تر سوچ زموږ دا فکر دا بار بار دا خبرې په دې بنیاد کومه ټول زموږ برګری دي په دې کې انجمه تاجران دی د کاروبار سره ریلیټډ خلک دی چې اصل دین او مورچه چې کوم دی دا کاروبار دی د دې په بنیاد باندې څومره عبادت چې دي پنځه بنیادی ارکان دي کلمه چې کوم دی په دې سړی مسلمانیږي مونځ روژه زکات حج دا بنیادی پنځه ارکان هله الله ته قابل قبول دي چې ستا رزق او ستا دا کاروبار دا کوم چې موږ کوو چې دا عین د اسلام او د شریعت مطابق وي او په دې کې دومره غټو قصو ته ضرورت نشته بس په کاروبار کې رښتیا ویل ټیک ټاک شی ورکول او چې کوم دی ذخیره اندوزي نه کول بس دا د کاروبار بنیادی اصول دي. په دې موقعه باندې اکثر خلک زموږ مرګري یو کنفیوز یا هغوی چې کوم دی دې طرف ته بیا سوچ نه یا زموږ په خپل هم دغه حال دی کله چې موږ د قرآن عظیم الشان دا اولنۍ پیج راوړو نو په دې کې الله تبارک وتعالی فرمایي یخادعون الله والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون. الله وایي چونکې د آیت د منافقینو په حواله دی خو په دې دور کې چې هم یو سړی د ګټې د نقصان په ټایم کې هغه ته الله یاد نه وي او د بل د دوکه کولو په ټایم کې هغه ته الله یاد نه وي او د مونځ او د روژې او د حج په ټایم کې د ته الله یاد وي نو دا د دې آیت په زمره کې راځي چې دوی په خپل خیال کې الله له دوکه ورکوي او الله وایي ما له څوک دوکې نه شي راکولی بلکې دا خپل ځانونه دوکې ورکوي. په دې موقع باندې زه د ټول تحصیل ادینزۍ د ټول ملاکن ډیویژن څومره چې زمونږ سره ریلیټډ چې کوم دی زمونږه کاروباریان دی هغوی له دا پیغام ورکوم چې دلته د دې تاڼې په دې روډ باندې بالکل د بایپاس واته
د مون پیپر ټریډرز په نوم باندې چې کوم دا کاروباري هب پرانیستی شو، په دې کې به د دوی سره د پیپر هر قسمه ورایټي دلته پرته ده. نو زما خپلو ملګرو ته هم او د انجمن انتاجران دا کوم مشران چې ناستې دوی ته هم او څومره چې زما زمونږ هب دی زمونږ د انجمن انتاجران د ټریډ یونین چې کوم دی کوم سرکل دی هغوی ته هم دا زما پیغام دی چې انشاءالله په بهترین انداز کې په ښایسته انداز کې په مناسب ریټ باندې بدل دي تاسو ته د پیپر هر قسمه ورایټي اویلیبل دي. ټولو ته زما دا پیغام دی چې ډېر اپروچبل او ډېر چې کوم دی نږدې ځای دی په اسانه ورته سړی رارسېدی شي. ګاډی ورته هم په بهترین انداز کې په اسانه اپروچبل دی. ټولو ته زما دا دعوت دی چې دلته ویزټ وکړي، دلته راشئ او انشاءالله د همایون صاحب چې کوم دی د هغې زه تاسو له چې کوم دی بالکل د خپل ځان ګرنټي نشم درکوم، د هغې دا ګرنټي درکوم چې دا بالکل نایس او چې کوم دی امانتدار او ټیک ټاک روزګاري سړی دی. انشاءالله په دې کې به ستاسو ته چې کوم دی هیڅ قسمه شکایت نه وي. په آخره کې څومره دا میلمانه چې راغلي قدرمن د دوی شکریا ادا کوم او چې کوم دی یو ځل له دوی بیا په دې بنیاد باندې مشکور یم چې دوی زموږ دا خبرې واورېدې. دا څومره مشران چې دلته راغلي د دوی هم شکریا ادا کوو او دا دعا کوو په دې موقع باندې د خپل رب ذوالجلال نه چې کوم د دا سایې شروع کړې ده، دا جدوجهد یې شروع کړی، خپلې پیسې انویسټ کړې دي چې الله تعالی پکې دله ښه ډېره زیاته ګټه او چې کوم دی او ښه برکت او خیر او برکت پکې الله تعالی واچوي او په آخره کې